مونگ دی میر آغا صاحب زادہ نحیل کو استیج تراسی او دی خپلو لکل شوی کتابونو پرنا کی و پختو زبا خپل بیانیا خلکو تا واوروی. میر آغا صاحب زادہ صاحب دی استیج تا تشریف راوری. دے اندیخنو پگردابونو کی دی ہلو او خخیو سرک دی عربی نڑی دی پیزندل سوی مشہور لکوال دکتور عائض القرنی دی شہکار لا تحزن پختون بارا مخبکی گا پارتی نلی کے تر دو ملیون پارتی نلی کے تر دو ملیون زیاد فور سوئی عربی کتاب لا تحزن دیو پختو ترجمہ مخبکی لکوان دکتور عائض القرنی پختو کرن رئی استاد فرید احمد ہلال نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد خجو اوريدنكو اوريدنكو دنامتو لكوان دكتور عائض القرني دغ شهكار اثر لا تحزن مخبكي دخبرو سوی نسخون شمیرنا جوت معلومی چه پرشتیائی پر خلقو ربنی کوڑی او زلونو تا لا کڑی او دی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دیغ وینا مستاق پر زیادہ لئی سے فرمائی اِنَّا مِنَ الْبَيَانِ لَسِحْرًا اِنَّا مِنَ الْبَيَانِ لَسِحْرًا یا لکا دے شرر سفاہی لانگی نئی بیت چوائی جن غزلی زلط لار کی جن الہام کری تو خوب عائض القرنی دے خبلی دے اثر کو مٹھل انسانیت سرا دے بش پڑے خواہو دے ثبوت اڑانے کھڑے اوہاں دے کھڑے چھ پر مسلمانوں سر بیرا تو انسانیت لسلنزو او اندیخنونا خلاص او یوکا او سوکا لطولت رامل
کدی زانوانی پدی مادی دور کی در تچوک دیو داشی خواہو کی خبر او کی چه برت رسل تمی ستاشی دی خوکی او سوکالی غختن کئی دا نخای دیر لک خلقی ورسر عمر اغذکا چه دی انسانانو فطرتونا دی مادیاتو زولنو داسی راشیل کری چه پہر جائے بدگمان کری چه دا پا اصل کے دی بلو سکرو لمودو راہی سے هغا خوری هغا خوری کری پلمی او لومی دی چننی مسلمانان پکی لغبر بو نکلولی دی دیرو فکرونو دی دیرو فکرونا خویدا سی مسخر کری چه ٹولی کی او بدی چاری دماغیاتو زیگندہ کولی دی خیر شی گڑی خبری ہم ورتا مسخرا کاری لکا جن خلق بتا چی دیدیوی سی پا مخ کی دچا سائنا وکی پلان کئی دیر سخیدہ کستا مخاطب ترتار ور پوڑیوی نو پردی خبر آدی نو پا ہم دی خبر دی رٹی چی پدی وقت سخان نوی بلکی دی سر دنیاوی تمیل پار بدا کار کار کورت اوائی کپلان کئی خون کئی دیر مخلص او خواری کخ یا پلان کئی پا دول دول خبرو دی خلدر تڑی او پتیت پوڑایوی نولزان سرب نولزان سرب پا بگنی دو دی خبر بے خوند کوی او دا حرف زکا چه دی دیر و خلق و فطرتو نخراب سوی دی خیر شیگری مادا پکی پاکی ندا لدی عمل دی نور پرزان قیاسوی دا چه دی معنویاتو تا ارزخت نور او پا مادیاتو کسی زلی نو زکا و تا هر داسی چپک کاری هر چاہتا دی شک فسترگ گور او دا خلا زیرکی بولی سرل دی چی ام دغی سترنا پوہی او پلوی لاس زانتی وحمونو غیقتا ورغرزول لهم دو شکنو او وهمنونا دی اندیخنو او غمنو سر نخلی او بیا انسان لکا دی خس و خاشاک تو مخ خوی او زون دیئے بے خوند کبھی عائد القرنی دی ہم دو شکنو
او وهمونو دی مخنیوی پا پا دغلی کنا کڑی او لوستوالی خپلی نمگرتیا او جبل شیگلو تا جیر کڑی چه دا خپلا دینیک مرغی لمرائی اصل گنل کی پپائی کے یو دعا یادونی آڑی نے بولم دا جبلا تحزن کے دراغلیو آیا تنو چاپ کڑی بلدا چی دیا اذ القرنی دی اثر لا لحظن ما دی اردو جبی ل دعا بیلا بیلو نسخو راز بالن چی وی عطریب شہباز ندوی جبالن او مکتبت العلم فرندوی تولنی فرکڑی او بلی اداری تعلیفات اشرفیہ زل ل اردو ربو لکھوالو او ژبالو منندوی او خپل ټول ژباړي دې دوی پوری دې دوی پوروڑی بولا زکا کدوی لکنی او داسی ارزخمنی جبالنا وای یا کڑی وای نو بابا سو اولا کما راجبال دی اللہ تعالی جلالا شان ہو دی دیتا غش مخلص لکوالو او جبالو قلمنا چلندا وسا چی دی طولنی دی سمون لپاری مٹی رام رکھتی بھی آمین.